انما يأمركم بالسوء والفحشاء وان تقولوا على الله ما لا تعلمون. الله تبارك وتعالى مخکې د دوو ډلو بیان وکړو، یوه ډله د مؤمنان وه، یوه د کافرانو. اوس الله تبارک وتعالی دغه دواړه قسمه خلکو ته، دواړه ډلو ته عام خطاب فرمایي په یا ایها الناس سره. په عربو کې ثقیف قفیله او نور بعض قبیلی وی چې آغو پزان باندی او خان حرام کریو، دا او خانو لبی نمونه کی خودو چې دا وسیله ده، دا بحیره ده، دا صاحبه ده، دا حام ده. آغو بی دا بوتانو پا نم باندی اومنل، دا آغو نبی سفایده ناغستا، سوالی بای پینک والا او داسی بای پریخ او دل دبوتانو کنون باندی. او نور بازی حلال سیزونا آغای پا غبان پزان باندی حرام کریو منع کریو. او دوشانتی پسلونا می وجات دا بای هم دبوتانو کنون باندی نظر کول. الله تبارک و تعالی فرمایل، خطاب عام فرمایو خو خصوصا د مشرکین ته، چې هغه سيزونه چې کوم الله تبارک و تعالی حلال کړی دی او دا غیر استعمال او دا غیر خوراک کا حکم کړی دی، هغه محرم وي. قل لا اجد فيما اوحي الي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير. اي پیغمبر تو توایا چې ما ته کوم وحی کیږي، قل لا اجد فيما اوحي الي محرما. تاسو کوم سزونه حرام کړی دي، دا الله جل شانو دې طرف نه چې ما ته کوم حکم شې ده، وحی شې ده، پاهي کې خود دې ده حرام والی سه حکم نشته. تاسو د ځان نه داسې زونه حرام وای او حلال وای، دا خو کفر دی، ځکه د حلت او د حرمت مالک یوازې الله دی. الله تعالی چې کوم سزونه حرام کړی دی هغه حرام دی، او الله تعالی چې کوم سزونه حلال کړی دی هغه حلال دی. نو کم سیزونه چې الله تعالی حلال کو هغه حرامول، دا کفر دی، او دا هغې دا اعتقاد لرل چې دا حرام دی. او کم سیزونه چې الله تعالی حرام کړ دی هغه په ځان حرامول په دې اعتقاد سره چې دا حرام دی، الله حرام کړی دی، او ته ستا دا عقیده او ایمان دی چې دا حلال دی، دا کفر دی. د حلت او د حرمت مالک یوازې الله دی. او کافرانو مشرکانو به کوم سیزونه چې الله تعالی حلال کړي وو دیو هغه په ځان حرام کړي وو، او د هغې عقیده به هم لرله چې دا حرام دی. او کوم سیزونه چې الله حرام کړي دي، خنزیر، میتتا، مرداره، دم مسفوحه، هغه وینه چې په رګونو کې چلیږي، اگر حیوان چې د غیر الله په نوم باندې ذبح شي، دا الله حرام کړی دي. او هغه سیزونه، هغه حیوانات چې هغه د غیر الله په نوم باندې او په نظر و نیاز باندې د غیر الله باندې نظر وکړي او په هغې سره ذبح کړي، دا هم حرام دي. یا د ذبح په وخت کې د غیر الله نوم والی وما اهل به لغیر الله، لکه د میتتې هغه شپږ قسمونه سوره مائده کې الله تعالی ذکر کړي دي، او منخنقتو او موقودتو او متردیتو، وما اکل السبع الا ما ذکیتم، وما ذبح على النسب. الله تعالی فرمایا ایها الناس، اے خلقو
اغا مسلمانان یې او بالخصوص کافران کلو تاسو خوری مما داغنا فی الارضی چی پزمکه کی دی کم سیزونا چی اللہ تعالی ستاو دا پارا پزمکه کی پیدا کری دا ټول حلال دی نو اصل پاشیاو کی حلت تی و اباحت تی والذی جعل لکم الارض والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا اللہ آغا ذات تی چی دی پزمکه کی دا کم سیزونا دی دا ټول ستاسو دا پارا پیدا کری دی او چې د کوم سيزون نبی الله تعالی منع وکړه بس دا حرام دي او د کوم اشیاو نه چې ممانعت نه درغله الله او د الله رسول دا غي خوراک ساک او دا غي استعمال منع کړ نه دي دا په ځان باندې محرم وي وکولو اخریتا سمما داغنا فی الارض چې پزمګه کې دي حلالا طیبا چې هغه حلال دي او طیبن پاک سیزونه دی حلال هغه چې الله تعالی دا تاسو لپاره حلال کړی دی او دا غي د خوراک حکم تاسو ته کړی دی طیب معنی پاکیزه چې هغه ذبح کړی شوی وي دغه شان ته طیب مزیدار او لذیذ ته هم ویل کیږي او طیب معنی دا ده چې هغه د چا حق نه وي پردی حق نه وي حرام نه وي دو حلال خوری او پاک خوری دو پا رزق کی پا خوراکی سفرائز دی او آداب دی اول دا چی دا رزق بدا اللہ جل شانهو دا طرفنا گنی ستاب عقیدہ و ایمان دا چی دا رزق مال اللہ را کرده ان اللہ هو الرزاق ذو قوت المتین اللہ تعالی رزق ورکون کے دے وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها نشته دے دزمکه په مخ باندې یو سالرون کې زنده سر مگر په الله باندې دے دا رزق نحنو نرزقکم و ایاهم الله فرمای من تاسو لهم رزق درکو او تاسو دے اولاد ته هم رزق درکو نو خپل بچی د ولګ نه موج نه او دین دا چې حلال بخوري ته حرام نه بزان ساتي حلال بغټي ته حرام غټي نه بزان ساتي ذکر نبی علیہ السلام فرمائی دا قیامت پورت با اللہ تعالیٰ تپوس کئی عن مالکا دا مال پا بارک چی من این اکتسبتا دا مال دی دا کم زینہ گٹلیو وفی ما انفقتا و پسکی دی خرچ کڑیو کسب حلال فریضت بعد الفریضا حلال رزق حلال کمائی کول دا فریضت و رسط دا فریضینا التاجر الصدوق من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين رشتونه تاجر چې رشاوي او په جایز او حلال طریقه باندې کاروبار کوي د حشر بد قیامت پر ورځ د پیغمبرانو سره صدیقین سره شهدا او نیکان خلکو سره کیږي په حلال او پاکیزه او بل په دین نیت باندې به خوري دا د دې لپاره کوم چې زما په بدن کې دم راشي چې زبیر الله تعالی عبادت وکم حلالا طیبا ولا تتبعوا تاسو مده خطوات الشیطان بلارو د شیطان باندې په نقش قدمونو د شیطان او د شیطان نقش قدم او دا هغه بلارو باندې تلل دا چې تل حرام کمای کې حرام کړی ناجایز سوري نو کله چې انسان حرام رزق خوري حرام اغوندي د دې عبادت نه قبليږي د لمونځونه نه قبليږي دا خوراک ستاسو چې تاسو کو دا ستاسو بدن غذا ده خوراک ته ستاسو بدن چې کله په حرام باندې جوړ شو په حرام باندې غټ شو نه بیا د عبادت نه قبليږي یو نه ولې حرام وکړه نو سلويخ تورل پورې ستاسو عبادت نه قبليږي دا شانتي نبی عليه السلام فرمایي رب رجل اغبر یمد یدیه یقول یا رب یا رب ډیر ځلې او سړې به سفر به تړي او دا جوړ غلط پد شوی وی لا سن به یو دکړی او یا رب یا رب یا الله اے رب زما اے رب زما دا به وی او ان یستجاب له سم بر د دعا قبول شي
مأكله حرام ومشربه حرام دد خوراک حرام دے دد سکاک حرام دے وملبسه حرام دد جامع حرام دے غزی بالحرام او دد غذا کلی شوی دا دد غذا سلکلی دب حرام باندے تو دعا بهم نقبلی گی او الدعاء مخ العبادة دعا دا طول عبادتنو اصل او جرل دا تو چه حرام کمائیوی نو عبادت تیم جا نقبلی گی او دا غشانتی دا حرام کمائی پا وجب آنی ننفلی عبادت قبلی گا او نفرد اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُبِينٌ یقیناً دا شیطان ستاسو دشمن خارده اخکار خبر دا واضحا آدم علیہ السلام جنت نراویس توکا وسوسه اکڑا او ستاسو دشمن ده شیطان قسم خوڑل ده چه یو انسان با زمان جنت تا لار نشی دمخی طرفنا شا طرفنا خی طرفنا گست طرفنا دا هر طرفنا بزر پا ده انسان بانی عملو کم او بیایوی ولا تجدو اکثر هم شاکرین وی اے اللہ اکثر بطا بیامو میں چستا شکر بنا دا کئی دا طول بدا نا شکر کما او دا طول بدا نا فرمان کم لأحتنکن ذریتهو لدی آدم علیہ السلام دا اولاد بزر دیخو باسما او پخپل کنٹرول کے بیراولم اللہ تعالیٰ تو فرمائل لأم لأن جہنم من الجنة والناس اجمعین تدا سی انسانانو پیریانو نبزو جہنم دکما انما یقینا خبر دادا بلندا یأمرکم دا شیطان تاسو تا امر کئی دا شیطان امر صدے آغا وسوسدا تدی وجن نبی علیہ السلام فرمائی تول تعریفنا غزات بردی چی دا شیطان امر دا وسوسے پوری موقوف کردے او منحصر کردے دے صرف وسوسہ کولشی تا پزور بندلا سے نشنیوے لیکن قرآن کریم پایت کی راضی شیطان بدا قیامت پورز بانی دا انسانانو توئی چی فلا تلومونی ولومو انفسکم ما ما ملامت ہوئی خپل ځان ملامت کئی ما خطا ستاسی وسوسه کڑو پڑکی نبی علیہ السلام فرمائی الشیطان جاسمن علی قلب ابن آدم شیطان دا انسان پا دے زبان قبضہ چولی وسوسی بگی کئی غلط خبری پا گرزائی او بل طرف تا اللہ پرشتہ مقرر کردہ چا بگی خی خبری گرزائی تو کله چې انسان الله یاد کړي دا شیطان ته تختی او کله چې انسان ذکر نه کوي غافل شي دا شیطان راځي او بیا ورته وسوسه کوي یا امرکم دا شیطان امر کوي وسوسه کوي تاسو ته د سوء د ګنا والفحشاء او د بی حیاي او دارنګ فحشاء سخت ګنا ته مې لګيږي وان تقول او د دې خبرې چې تاسو وایي علی الله تعالی تعالی باندې ما هغه صلی الله مون چې تاسو ته علم نشته دی الله باندې لکه موږ پښتو کې وایو به خدای خبرې مکوا دا څه خبره تاسو کوي په الله باندې چې تاسو په علم نشته دی او چاته چې علم نه وي پس خبره باندې پوهیږي نه نو هغه دې څه خبره نه کوي اسه نه چې دې دا څه خبره د خلینې وباسي او دا غي اعتقاد ولر چې دا غي پس دا غي پوج باندې دې د ایمان نخلاص شي وصلی الله تعالی فرمایي چې دې مشرکانو کافرانو ته کله هم ویلی شي پیغمبر علیه الصلاه والسلام ولا دعوت ورکی مشرکانو ته وی او دارنګ یهودو نسوارو ته چې زما اتباع کوي د قران باندې ایمان راوړی د دیو په جواب کې دا وی دی مشرکانو هم یهودیان هم چې کوم د خپل پلار نکا د دین اتباع کو دا غو اطاعت کو او زمون پلار نکا چې هغه خيار او کوه خلقو الله تعالی فرمایو اذا قیل هر کله چې ویل شي لهم دیتا دی مشرکانو ته اتبعو تابیداریو کئی تاسو ما انزل الله تاها گه چه اللہ تعالی نازل کرده چه قرآن کریم او احادیث ته رسول الله دین وحی جلید او وحی خفی دا نقالو دی وای په جواب کی بل نتبعو بلکه من تابیداری کو ما تاها گه سو الفینا چه من منزلی دی علیه پاغی باندی آبا انا پل پلاران پلار نکی و منزلی دی زمانگا پلار نکی چه ستر خدا بس مونږ په هغه باندې چلیږو چې پلار نکړي دیندار وي نیک او صالح وي اهل علم وي یا دا غو اتباع پکار ده د حضرت یوسف علیه السلام فرمایي سوره یوسف علیه السلام کې واتبعت ملت ابائی ابراهیم او اسحاق او یعقوب چې زه د خپل پلار نکړي اتباع کوم چې ابراهیم علیه السلام دی اسحاق علیه السلام دی او یعقوب علیه السلام او که پلار نکړي عالمان نو ناپوه او جاهلانو او په غلط روانو
یا به دغه اتباع نه کوي ما الفینا علیه آباءنا او لو کان آباءهم الله فرمای اگر کو آباءهم د دې پلار نیکو لا یاقلون چاغو نه پویدل ایس شیئن په ایسیز باندې ودل دغه شی نه مراد چې نه پویدل په سسیز د دین په سشی باندې نه پویدل د دین په خبره نه پویدل د دنیا په کارونو کې هغه تکړه ولا يهتدون او نا غوي پس